ها راځم راوند اباوټ لا دا راوند اباوټ دی واپس تومري لا ها درته بس کم درته سپیډ 50 دی درته به انساید میرا چک کما تنه شیشه اګورم بس شیشو کې سپیډ ول لغونه رو کما 7897168112 او لف میرا بچا کم ولی زرا تل غواړم مزنی لین کې کوم لین ډاکی نو په اوټساید لین 3 کې بزم چې چرته دی بلک گاډي لاړ نو دې لین کې دی نو زه به اوټساید لین کې واپس هم تومري ټیسټ سنټر نو دا چې دی دا سپایرل راوند اباوټ دی دې مطلب دا دی کنه چې سیګنل چې ورکې رائټ ټرن کې نو لین 2 کې به اوسېږي لکه دویم لین کې لین 1 چې دی کنه چې دا سلور گاډي دی دیو تاسو رائټ ټرن کوي دې سم لیډ لذي دے رائٹ ٹرن کئی واپس بریڈفورڈ لا نو کو ٹیسٹ مانے دے لین کے نو تب لین 1 کی کوزیے گے بریڈفورڈ اچھے تو دے بلک گاڑی شاتا ہے دا فورڈ فیسٹا سامنے چکم دے دکے نو تب پہ دا لین کے تب شاتا چلے نو رائٹ سگنل میں ورکڑے دے دا سگنل کنٹرول مطلب دے دا مائی لائٹ چے گرین چے دا سپین گاڑی دے خواہ ادھرے دا نو سگنل میں ورکڑے دے اس بدا لیڈ پلو زم ایدو کا بریڈفورڈ ہے دے دے پلو ادے خزے تو اس گورما اس میں میزنی لینڈ کے رازما انسائیڈ میرے لیفٹ میرے میں چیک کر رائٹ میرے لین 2 کی کشلم ولی لین 2 کی ووما اس پر لیفٹ میرے چیک کما سپیڈ لیمٹ درتا 40 دے سلویخ دے نو روغ نے سلویخ تاک پورسم رو با لیفٹ پلو رازم لینڈ ولی ٹیسٹ سینٹر چھ دے لیفٹ پلو دے نو دے یو لین با بدلام بری ٹریفک لائٹ نا پس پس بدلام آرام سر خپل ٹیم کے ولی لیفٹ لین چھ دے چکم لیڈ نا راغ لے دے غی دیر تیز روان دی